Dar ce a capar de? Nu? Da, tala tala po cam za. Da shaba. Shaba da Bagh Haram po mukbara ke. Da de khabar thara mar tau shwi re ta shwi ne. Au der da gare munga da toy je de jan rawan shi. Za. Shaba da Allah tala po hukam re za. Bismillah kafi bismillah shafi bismillah alladhi la yadur ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai wa huwa samiul alim. Za. Zakana. Da khabar da gala preda da rishtam ramzan de khuda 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 quran khatiru qaza. Shaba da Allah wasita dar ko jaza bas te za shaba da khabar da gaade na sa shaba rawan sha rawan sha ura da hukub ra mari aw to pade alaka bane na se kana aw da se chaja re khade ho je na na se da kana oi da da cobra mar de aw der po chaja ke re ta sri dale she aw دا وژنو دی ګوره بیا ری وژنو بیا ری وژنو کو دسه چلکه روړه لکه ډانګي روړه ډانګي روړه ډانګي روړه روړه دی خو موږ ری خبر هزار اوس خطو ته نه زیمانه ډانګي روړه ډانګي روړه چې تر خبر نه سي بیا ری وژنو دا روړه ډانګي روړه دې سړی ځوې نه کیږي روړه شبا الله تعالی په کوم ځای دی سینا ځا د قشان روان شزا سمراتن وایو ځا شبا ځا ځنه الله په کوم ځا شبا ځا شبا ځا ځا روان شه روان شه ځا سمراتن وایو شبا ځا شبا شبا هله هله الله تعالی په کوم ځا الله تعالی په کوم ځا شبا ځا ځا شبا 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 هو الله تعالی په کوم روان شه روان شه ځا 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 شبا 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 ځا روان شه روان شه دا شابه دا خو خبر دی کنه ظالم ته خو کوبرا مارې سي انډیا خو نه نه پاکستان دی او بیا Bagh Haram دی او ته دا سي چل کې ځه دا الله تعالی په کوم روان شه روان شه دا ځه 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 شابه شابه دا زه روان شو ها اوس پځي اوس پځي دا شابه دا دا کوبرا مار دی جی او دا د موټي Bagh Haram د جمعه خاطر او د رښتم رمضان دی نه خبر نه غریب تاوی ګره تاویږي او ډیر خطرناک مار دی کوبرا چې ورته وي کوبرا تروړه چوکا کروړه دې پر رضا نه شي چوکروړه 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 کنه دا روان شه الله تعالی په کوم روان شه دا زشه بزا ټول علاقه را ډانګي روړ دي خو سړی جوړ کیږي نه روړ کنه یو ډانګي مورا نوړو شو پراشي وای دا تاسو لیدلې شه ډېر خطرناک مار دی کوبرا دی او اوس همدارې چچا کړې رہی نه هغه غټه چچا کړې را کړه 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 مونږه چړو خو هغه سړی دوی نه دی مار دی جی دا مار بوس مونږ را ټینګو را بتا سوسوی نه ښه دا دا چې مار دی چې ډېر خطرناک مار دی چچا کړې را او دا یو قبر دی راغی قبر خوا ته ولاړ دی او دی بور چچا کوي ته چوکروړه کنه چوکروړه چوکروړه بس مونږ غوډه پر هزار اوس خره ایو ګره وته چې رامي دی وسی چا جو کړل لکه دا څه خل چا جو کړل او او خرش او خرش دا مې ویلې بس دا غړې دا خو مونږ اصل کې پر ځای رخصتو ارولې کا کرا شه
وليك أكرا شفري ساري هو مو هو فرزار وسخطو خونز يفري كبر نتاوسي ولا دكتور فري ساري هو فري ساري هو دا وس دا سمار دي تاس ليدليشة دا مار شري عند وس با ججا كيري ججا كيري خا وس دي با ججا كيري وس ججا كيري او دا رونی کا کار یې موږ خورتا ډیر زیات مینت او زاریو کړل ته بلاړ شي خوده لانړو موږ ته ډیر مینت وکړو موږ ته ډیر مینت وکړو چې خبر نه ځا خدا د سړي شوی نو ور دغه مرګ خو خو په اخر کې مړ شو کنه دا داسې مرنه خطرناک کوبرا مار دی تاسو لیدل شي ښه مار دی او دا د دې ټک دومره خطرناک ټک ته ورسره راشه نو د سړي وو ورسره راشه دقه دی اوس سودی لیدو دغه کوبرا مار دی نه هغه چې به راوستله او یا کوبرا مار دی کوبرا او اوس هم دا ډېرې جنګلې نه تاویږي راتاویږي عمری نه تقریبا یو لس دس ولګېدو بیا و یو مرینا څنګه کارې وسو لګېدو او دا داسې مار دی اوس ګوره خدا اوس مل نه دی نه تر وانه شو چون کې دا مار ماته د جناتو غون تخکاری لکه چې نه دی بېږي خو موږ خود ته شپګو پیریو چې بېږي د ځای نه ځه خدا را شړی شوې نو دا اوس اخیرې چپ راویستله او تاسو لیدلی شئ او اوس موږ ستاسو نو ول عمل نه دی خل عمل نه دی داسې بوی کوي که نه لکه لکه مردار یې غوندې دا را قبر نه تاو شوی لکه خدای عالم قبر نه څه غوړې جنګلو نه تاویږي موږ خو راته وی چې ځه راشه دغه پر الله ری کرے جنگ دین الله کرے نه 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 چمړ شي کنه بیا نه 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 الله ری کرے مارج لګم زخمی شه دی نه دا پسې 1122 ایمرجنسی ټیم پسې دغه وګختو تاجمل او فایر بریګیډ او ریسکیو والا راخلو مار ریسکیو کو خان په سمې ریسکیو کو سره ورې ډولې کې راولې کې هله که دلتم کوبرا ماران شته یار بس تاسو اجازه پړو ته خدای پامه